بسم الله الرحمن الرحيم. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا عاد المسلم أخاه أو زاره قال الله تعالى: طبتا وطاب ممشاك وتبوأت من الجنة منزلا. وفي رواية: إذا حب الرجل أخاه فليخبره أنه يحبه. رواه أبو داود والترمذي. ډیرو درنو قدرمندو عزتمندو مؤمنانو مسلمانانو ورونو خويندو میندو د نبی اکرم صلی الله علیه و آله وسلم دا حدیث پاک فرنا کې نننې سبق زمونږه د حواله سره دی چې مسلمان رور عیادت کول داغه د بیمار تفوس کول داغي فضیلت بیانوي او د چا چې د چا سره محبت وي نو فکار د چې هغه ته داغه اطلاع ورکي او دا د مسلمانانو د معاشري حسن دی او دیتا محاسن الاسلام وای په بل دین کې په بل نظریه او بل عقیده کې دا حسن نشتا کم حسن چې د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم په شریعت کې دی او دا پیغام مونږ او تاسو ته الله تعالی فهر مانزه کې عملاً راکې چې محمود ایاز یعنی د لوی نعمتونو والا او د منصبونو والا د مال او د دولت والا یو غریب او یو عام مسلمان دا په یو سب کې ودري مخ کې باغ سو ودريږي چې کم سو د قران او د سنت او د شریعت ماهر وي او الله تعالی د دې عام خلقو نډیر نږدې وي او فدی باندې مسلمانانو یکسوئی دا الحمدلله ترنن وخت پوری چرته هم دا ندی شوی چې چا څوک مسلمان د یو صفنا هغه وستلې ویو د غریبۍ د وجنا یا چې تو اجمی یا ته عربي بلکې په عربو کې د عجمون زیات انکساری دا چې ال تسوک مودریږي نو پاغه پس منظم کوي بلکې اگر خپل ځان نه غورو افضل غني او دا پروتوکول څوک نه غواړي د الله په کور کې چیرې پلانې دی مکه شي او زبرست شمو بل برست شي او زب مکه شمه دا د اسلام حسن دی دا مو ته عملاً سبق راکې تاسو به د یو بل عزت کوئ قدر او احترام وکوي او پتا سو کې ټول لغوره انسان دی چې تقوادار او فرزګاری زمو په دې سبق کې دا پیغام دی چې د مسلمان د بیماری حواله سره د پختنی او د تپوس اولړ مقام بیانوي ابو هريره رضی الله عنه راوي حدیث دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي کله چې یو مسلمان د بیماری پختنه وکي عیادت دی ته وایي چې څوک بیمار شوی او تکلیف میلاو شوی دی او هغه کې نستله پاسېدل نشي یا دغه شان د خلقو د ملاقات نه بند شوی دی نو د مسلمانانو گاونډیانو د مسلمانانو کلیوالو د مسلمانانو همنشینو د یوځه د اوسېدلو ذمہ داری ده چې داغه بیمار تپوسو کی او داغه پختنه وکي نو دغه ملاقات په خاطر چال تلاړ شي الله رب العالمین بغیر واسطه نه د ملائکو د زبان باندې فرمایي چې د دنیا او د آخرت د دوانو زندګو ستاره پر خوشحالي دا ستاتل مبارک وي چې تلاړې او دې حد تراور سي دي په هر قدم باندې وتا ته ثواب ملاوي او تا ته په جنت کې لوی او چته مرتبه ملاوي دا روایت امام ترمذی نقل کړي بل روایت کې دا دي چې تاسو د چا سره مینه کوي دوستی کوي محبت کوي ناغه توای چرورا زما ستا سره محبت د الله لپاره دی
نو هغه تعالی دعا وړي بدن خوشحال شي او الله بدن هم خوشاله شي. نو فکر رااله چې زمونږ تعلق او محبت د الله د فاره ای د دې ډېر اولل مقام د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم صحابه په جمی کې به د ماخام نه د بیمار تپوس لتلا او په وړ کې به د سحر نه د بیمار تپوس لتلا د فاره چې سحر مونږ لاړ شو ماخامه پورې باویا زره ملائک بخنه واړي او یا زره ملائک او سړی چې دا ماخام نه لاړ شي نو تر سبا پورې نو په دې جمی کې دا شپوک دی نو په دې کې ودوی د شپې نتلا چې د کډیر ثواب مې وشي او ډیر وخت ما لپاره بخنه وغوښتي شي او په وړ کې ورځ وګدای د ورځې له سحر نه بدلا د بیمار پختنه باندې الله ملاويږي د قیامت په ورځ به الله تعالی خپل بندگان ځان ته مخاطب کی الله له مونږه سخت ورځ احتساب نو ساتي پلانی زوی د پلانی ته پاسا اوزا دې بو الله ز مسلمان یما اته مسلمان اوزا زبی مارشه متا زما ته پوس نه لیکړي یا الله ته رب العالمین یا او رب العالمین یما ستا پلانی رو عزیزو خپلوانو د محلدارو کمیټه والا او رشتہ دارو ستا تعلقدارو او تا سره د بیماری په حال کې داغه ته پوس نه لیکړي اوزا دغه شانزو وګې شی او متا ډوډۍ نه راکړي الله ته رب العالمین نه وګې کېږي نه ځو پلانې بند وګېو ستا گاونډیو ستا رشتہ دارو خپلوانو ته په مړه خېټه ود شو هغه نه هرش پکړې و نو کدا کار تا کړې نو زبر ته ملاو شي غزا زمانه ملاوي ته حاجت نه نو زنوزا او زه ته کې شی او ما الله ته رب العالمین ته نه تګي کېږي نو پلانې بند تګي او تانه وبو وختلوي طلبه نه ورکړي یو سلسله و بیان شي الله دې معافيو کی نو هغه زما واستاره وجه نه وباسي داغه لپاره د دوزخ سندي الله دې موږ معاف خو چې بیا ما او تاسو وجه ته هم پښتون وي استا تاسو نو کړل تام ظاهر کړل مزاته مزا بیا بسکو نو الله دې موږ دغه تاوان نه وساتي د خپل رشتو د خپل تعلقات او خیال ساتي اول نه خدای اراده وکي چې زما تعلق بر چا سره دنیا د مفادات په بنیاد نه زما تعلق بر الله لپاره نو بیا به نه کټ کی او دغه شان رښتیم د الله لپاره پاله دې لپاره ما پاله چې دا مې ورور دی دا مې تر دی دا مې ماما دی بهشکه چې دی خدای دې رښتې په پاله نو ما ته الله ملاوي دا په منځ کې د دوی خوونه بد خوونه خروي بدروي خسلوک بسلو دا شاته کا د دیو په تعلق ما ته زما الله ملاويږي بس زما الله او زما د الله سبحانه و تعالی رضا د ارسن لوی دا بس بیا به ته چارجي د ایمان درنا به منوره بیا بستا اس مشکل ناراضي چانه به ګلم ناراضي او ګلو شکو به بیا مخلوق نه کېم نه زکه چې د مخلوق نه ګلې کول الله په سر نه رسي ګلې به مخلوق نه نه کې رضا الہی دا خپل کا او بس چې څوک سونه خکې جو الله دې ولاجر او چې څوک سونه بد کې الله دې ته هدایت وکي ہوتا تعلقات او رشتې او محبت مکټ کوا الله باجر درکې الله دا خو به موږ تاسو کې फायदा کی ابو هريره رضی الله عنه فرمایي ان نبی صلی الله علیه و آله وسلم بشک رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی اذا عاد المسلم واخاه اوزاره کله چې تاسو کې مسلمان دی بیمار رور اوزارو یا هغه ملاقاتو کی قال الله تعالی الله فرمایي تبت وطاب ممشاک ډیر خدای وکړه خوشحالي ستاره پر دنیا او د آخرت او مبارک دي استاتلل ستا په هر قدم تا اجر ملاويږي وتبوأت من الجنه منزلا او تا تیار کو د خپل ځان د پاره د جنت نه یو کور تا ځان په جنت کې اوچته مرتبه لوی مرتبه حاصل کړه او بل روایت دار چې اذا حب الرجل اخاه فليخبره انه يحبه کله چې یو انسان یو سړی چا سره مینه کوي یو مسلمان د بل مسلمان سره دوستی او محبت کوي نو هغه ته خبر ورکي زما ستا سره محبت دی الله رب العالمین دې